دې لپاره موږ رسول الله صلی الله علیه وسلم سیرت ویلو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د الله په حکم باندې عمل وکړ چې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم نږدې خپلوانو ته د الله اول دعوت ورکړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم د حق ادا کړ او قریش راوغتو عام وخصا ټول قریش راو او دوی ته د الله دین په ډېر واضح الفاظو باندې بیان کړل. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د دعوت څخه ښکارول وشول زګه خاندان ټول هغه په دې خبره د توحید او د سنت باندې پوه شو. د دوران کې یو بل آیات نازل شول رسول الله صلی الله علیه وسلم دا د سوره حجر آیات شرب تعالی او فرمایل فاصدع بما تؤمر واعرض عن المشرکین. اے نبی صلی الله علیه وسلم د الله د دین صفا صفا بیان کړي خلکو ته خارخ کارای بیان کا واعرض عن المشرکین مشرکانو نه اعراض وکا ډډه وکا. ډډه معنا دا نه چې دوی پرېدا دعوت وته مکوا بیان وته مکوا دا مقصد نه ده. مقصد دا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د الله دین بیانوي دوی به کنځلې کوي بد رد به وي بایکاټ به کوي دې پروا مکوا. فاصدع بما تؤمر واعرض عن المشرکین. رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا د دوی مجلسونو ته تلل شروع کړل اوس کار دعوت شروع شول او د دوی پر رسول الله صلی الله علیه وسلم په مجلسونو کې رسول الله پورته شو او دا نعره بلند کړ چې یا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غیره. اے خلقو د الله په توحید باندې عبادت وکړو. ما لكم من اله غیره د الله نه علاوه بل اله معبود د عبادت لایق بل هیڅ څوک نشته سوا د الله نه. او دا تاسو چې چا عبادت کوو نو په خپل عقل باندې شړا تاسو په کار ده چې یو سید هغه په خپل لاس باندې تاسو ترا شو داغه غوګونه جوړو داغه پوزه جوړو داغه خپل لاسونه جوړو سبا هغه بیا ځان سره ګرځوم پورته کویم تاسو داغه صفایم تاسو کوی او بیا دومره جهالت چې هغه طرف پورته کوی او نه مدد و هغه د سجده کوو. خاره دعوت رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې آیات نبات شروع کړل. اورونو دا د آیات دا چې موږ چون کې عجم یو د دې فصاحت بلاغت د دې په زیرکتیا د دې په کمال باندې موږ تاسو نه پوهیږو. عرب خلک د دې په معنا باندې په دې وجه نه لیک مفسرین لیکلي دي یو باندې چې و چې هغه مخ قرآن اوریدل هم نو بالکل نو اوریدل او باندې سور ده نو چا دا آیات وې د باندې چې مخه چې فاصدع بما تؤمر واعرض عن المشرکین چې دا آیات اولستنو دی اوخ نه را کوشو سجده وکړه. چاوي ته وې چې وجه دې سجده سوجه نه سجده وکړه باندې چې وې چې اسجدو لقائل هذه الايه د دې آیات چې کوم وایون کړه هغه ته سجده وکړه چې دا کوم کمال په دې خبرو کې راځي. فاصدع بما تؤمر واعرض عن المشرکین. نو دا رسول الله د نبات کار دعوت شروع کله کار دعوت کوي او مخالفت هم کار کوي. مخالفت ډیر شول او دغه لپاره مشرکانو مشورې او میټینګونه دغه لپاره شروع کړل او وجه دا بیانول چې یاره دا د دې اوس غم پکار دی د محمد صلی الله علیه وسلم او د دې څو وجه بیان یو دا ده چې کله دې مخنیوي ونکو نو دا دې موږ نه ډیریږي دا سیاسيږي را دا بل ګڼ شي دا به سبق کولای نه بل وجه دا بیانول چې ګوره دې عابدیننا دې موږ دین ته عیب هغه کې عیبونه لټوي چې تاسو دا دین دا غځي خراب ده دا کیده مو خراب ده دا کار مو خراب ده. عابدیننا دې موږ په دین باندې عیب دې موږ معبودانو سپکاوي کوي او بل لا چې ګوره په موږ کې څومره غټ غټ او خيار سرداران او مشران او څومره او خيار عقل والا خلق موجود دي چې یو پکې ابو جهل دوی وایي ته ابو الحکم دی. ابو الحکم معنا د فیصلو پلار جرګباز انسان خلور انسان چې دی یو فیصله کې نو خلکو به نیمګړې ګڼل چې ابو جهل کې نو دا فیصله وکړي. ابو الحکم صاحب د فیصلو پلار ابو جهل هغه مونږ کې موجود ده. دا شان مونږ کې ولید ابن مغیره چې دا ډېر خيار او ډېر پتین انسان په دنیا کې او خبرو هغه مونږ کې موجود ده. عاص ابن وائل دا سړی مونږ کې موجود ده. ابی ابن خلف مونږ کې موجود ده. هغه نه پوهیږي دا وړوکی ماشوم پوهیږي دا لک پوهیږي دا څومره خرابه خبره. او بل لا
چې کوم د خبره ومنو نو بیا خو به د حکم منو او بل وجه دا بیانوا چې کله د خبره ومنو نو د دې معنا خو دا ده چې په دې کعبه کې د 380 بوتان پراته دي دا ټول صحابه دي دا بیا دومره زیات بت پرستی مسجد حرام کې 360 بوتان یې نو بیا خو به ټول کا حرم خالی کو صفا کو بیت چې د خبره منو ځکه دا خو یی چې مالکم من اله غیره الله نه علاوه بل اله شته دې خبره مجبور کړو په سوچ باندې په میټینګ باندې اور اجمع شو چې رس غم کول په کار دې سړی نو دغه لپاره اولینې مشوره داو کا چې ورور مشر اشتره هغه ته خبر ورکو ابو طالب هغه دې مونږ په دین باندې دا هغه دې مونږ طریقې والا سړی دا دې مونږ خبر سړی دا هغه ته بلار شو کی بنو ابو طالب ته چیرې دا وراره دې دا پوي او دې خبر نه منع کړ نو دې لپاره یو وفد جوړ کړ یو جرګه جوړ کړه ابو طالب تراغللو او ته وایي چې ګوره ته خو دې مونږ دې دین سړی ته دې مونږ سړی او د تا دا وراره چې دا دې مونږ پلار نکتا بد نسبتونه کوي او نه پوي غني دا وی دین خطا غني انتم واباؤکم الاقدمون قران ذکر کړی چې تاسو مخکینی مشره هر څوک په غلطه باندې روان کني کده دا او کپلار نو دا غیرت خو بکی نو دا دې مونږ ایبونه د پلارانو بیانوي یا خدای وراره ونی سا مونږ ته راګه مونږ به مړکو او کنا مړکوي په مونږ باندې نه نو بیا دې منع کړي دې خبرونه چې دا خبرې پری دي دا مطالبه ابو طالب تراوړه ابو طالب هغه سردار دا هغه د دوی هم نشین او د دوی د نازکی پاسکی سړی دا ناغه په دې وخت کې سخت خبره ونه کړله نه وي ته داسې چورانه من کوم او نه دا وي ته چې تاسو درکوم بالکل عجیب خبره وي ته وي شرم په دې کې لږ سوچو زر جواب هغه نه وي پکار مشوره سوچ او فکر دا کول پکار ابو طالب ته وي چې موږ په دې کې سوچو دیو جنا دا باندې کې ردهم ردا جميلا وقال لهم قولا رقيقا هغه ته خاصه جواب ورکړي طریقې سره جواب ورکړه او نرمه خبره ده موږ سوچ په دې خبره کې وکړو نو بس دوی لاړل ابو طالب نه رسول الله صلی الله علیه وسلم منع کړ او نه دوی ته حواله کړ دوی جو سور د انتظار وکړل یاره په خبره کومه خزي جاری هغه خپل خبره نه منع نشول نو بیا راځم شو کافران مشرکین سرداران بیا د مکه را جمع شولو او یې شهر مونږ یو سړی دا چې هغه په خبرو باندې ډیر زیات خيار دا ولید ابن مغیره دا داسې سړی دا چې د سره په دې کې میټینګ وکړو اوس به دې یو څو طریقې وخپلو کافرانو مشرکانو تقریبا 15 طریقې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دعوت د بندولو هغه ته مخه چولو د پاره هغه جوړ کړي او اولینې دا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې غلط نوم مشهور کړي په نوم غلط مشهور کړي نو دا یو ډیر زور سازش ده چې د چا د دعوت جواب نشي کولای نو بیا وی شر په د باندې یو غلط نوم هغه خلک د دین ډیر زر متاثر کړي نو اول ولید ابن مغیره تراغلو یره چې ته مونږ کې ټولو نه خيار سړی نو مونږ ته داسې یو نوم وخیا دله مخ کې اجر روان ده نو اجته ضرور دلری لرینا نور ملکونه نه داغه نه خلک راځي ته مونږ ته یو نوم وخا چې په د باندې یو نوم کیدو نو چې ټولو ته هغه نوم اخلو نو بیا به خلک مونږ دروژن نه غاڼي او کڅوګ ته یو نوم اخلي څوک ته بل نوم اخلي نو په دې سره به خبره خلکو ته کمزور ښکاري نو دوی د دې لپاره دا مشورې وي چې دا حق خبره چاته ونه رسي ولید بن مغیره ته چې تبه باندې نوم کېده ته خيار سره او خيار عقل مند په دنیا کې او دا سه خاصه شکر والو سردار او یو شی په کار باندې رانغله ځکه اصلي نعمت دین نه محروم نو نه یو خيارتیا په کار راغله نه خایس په کار باندې راغله نه مالداری په کار باندې راغله ځکه اصل نعمت نه محروم اساس بنیاد نه محروم نو ولید بن مغیره ته وی چې نه بس ما به ته وګورئ تاسو نمونه خایو چې کوم نوم ما ته خوخ کاری هغه باندې نوم کېدو او بیا به خلکو خورو او حج تر روان خلک به دې کې دا خبره وکوي دا مطالعه نو باز ته وایي چې رجی یو دا وایي چې ما خیال لاله چې دا کاهن چې دا کاهن دا کاهن ترویتی دا نجومی ته وایي چر سبات او بدا کېږي او دې کال کې دې میاش کې بدا کې
دا اصل کې د کاهنانو خبره رسول الله فرمایي دا بر اسمان ته خيږي کله کله ونی خبره رښتیا شي یره جګه نجومي خو پلان کې نجومي خبره کړ دا خو رښتیا شو نو د ډیرو نه د نه پوهې د وجه دا خیال شي دا په غیب پوهیږي رسول الله فرمایي دا وجه داوي چې د بر اسمانونو ته دا شیطانان کتلی وي هغه د کې وګي خي ملائک سره خپل کې خبرې کې د الله حکم څه وشي چې مثال سبب باران وکړو نو د الله حکم یو بل سره ملائک وي دوی ته ونی ما خبره را پټږي رسول الله فرمایي یو خبره رښتیا سلوي سره درو نو ونی ما خبره کله کله داسې نو باز وي شرط کاهن نو مبه کې تروي دین جمعه نو ولید به تویا او خيار او توي چې نه نجوميان چې کومه دمونه او دا غټي اچوي او پېشنګویان کوي او بیا دروغ سبا خبر او کې سبا ته دروغ یره جی فلان کای په دې میاش کې جیل نه راخلاص چې ګوره بیا په کې نه راخلا پلان کې دروغ نو ولید ته وي چې خلق به اتاز تکذیب او کې ځکه د خبره د کاهنانو خبره نه بولو چې رجی د باندې بنوم کېدو د ساحر چې دا جادوګر ده نعوذ بالله من ذلک نو ولید بن مغیره هغه خيار وته وي چې نه جادوګر به مته نه وي ځکه د جادوګرو دا دمونه او تارونه او غټي کردار هغه معلومه ده او د دا به سره څوک ونه مانی چې د ساحر ځکه د کردار خلکو ته معلوم نو بل بغیر پورته شو شعر جی ما خیال لاله چې دته د مطالعه مشوره کو شعر ته دماغ کولا شوی شاعر ده نو ولید بن مغیره ته وایي شعر دا به سره څوک ونه مانی وجه دا چې عرب او شعر دا خو دی غوي د زندګۍ سره تړلې خبره و دا غوي په خمیر کې د شعر داغه مقام داغه اقسام معلوم دي رجز هزج قریز مقبوض بسيط مبسوط دا ټول مونږ ته معلوم دي نو دا خبرو کې یوم دا نشته دا یو قسم د شعر دا سره څوک نه مانی شاعر ته معلوم نو بل ته وایي شعر جیمو په مجنون لیوانای نو په کې چې دا لیوانای ده ګډ وډه خبره کوي بس او دا چې خپل نشپه ګوري او ریز ګوري په چا په روان وي د خپل عزت فکرم نه کوي د چا د کنزلو پروام نه کوي لیوانای نو په کېدو هغه ته وایي چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم داسې شخصیت ده چې هغه د چا سره دوه خبره وکي تاسو خبره دروغ او هغه ځای کې ثابت او هغه ځای مو خلک تسلیموي چې دا دروغ جن ده لیوانای ده نه ده محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم لیوانای نه ده ته وایي چې خجی تر ته نو موږ به دغه نمونه دینو ولی ته یو نو خو به باندې خامخا کې کړي ځکه حج را روان ده خلک مکه ته راځي نو د خبرونو متاثر نشي ولید و شر زو باندې سوچ وکړ ولید کور ته لاړل فکر وکړل سوچ وکړل او سبا چې دوی تراغله وي ته وي اني ارى اقرب القول فيه انه ساحر یره ما چې څومره سوچ وکړ نو بدانوم به د جادوګر په نوم باندې کېدو او ته وجه بیان کړه چې جادوګر به ته څه کوي چې داسې دین ده چې پلار اومني د بچوي پروا نه کوي یاره بچی ته پوه شو کار پوه شو ما خپل خبر دا وي تا خپل کړ چې سامان اومني پلار ته وي چې پلار په دنیا کې تا په حکم تابعدار او دین مبارک به مونږ ته حکم نه کوي دین به هغه منو چې کوم د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خزه اومني هغه بیا د خاون پروا نه کوي چې خزه خاوند ته خاوند دي اتا خدمت په سر واسترګو خو دین به هغه منم چې کوم محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او خاوند اومني خزه ته وي چې خزه اتا هر ضرورت شي داګه د پاره به کوشش کوم خو دین کې د اطاعت تابعداري ونشم کولای دین د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نو دا یو بل سره جدا کوي نو بس ساحر نو باندې کېدو او بس خلک په دې باندې راړو خلک په دې باندې متاثر کوو چې دې ساحر دا او الله رحم ته تقسیم کړي ورته پلان کې لارې کې کېدي دا په دغه لارې کې مکه ته چې څومره لار راغلي رب العالمین دې ظالم دومره په سختو الفاظو کې رټنا تخویف الله ذکر او یره ته ذکر کړي سوره مدثر کې رب العالمین دې تبشوی دې پارا ولید ابن مغیره دې پارا سخترین الفاظ ذکر کړي دي اولینی مستاګن دیو الله فرمای انه فکر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر الله فرمای انه فکر د ځان سره فکر وکړه وقدر ایو اندازې ولګوا رب فرمای فقتل كيف قدر الله دې تباہ او برباد کی الله دې هلاک کی كيف قدر څومره غلط اندازې ولګوا ثم قتل كيف قدر بیا دې الله تباہ کی
څنګه اندازې ولګ ګوره دوه ځله الله دې تباہ کی او بیا دې الله تباہ کی کیف قدر څنګه اندازې ولګوله ثم نظر الله فرمایي د نظر وکړل ثم عبس تندې ترش کړل وبصر رنگ بدل شول د دې ظالم او الله فرمایي ثم ادبر واستكبر بیا شاو ګرځوا تکبر کې راغله او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم اسماني دین الہی دین متعلق څوې ان هذا الا سحر یوثر دا خو جادو دا بس د سنکل شوی دا ان هذا الا قول البشر دا خو دی و انسان خبرې دی او جادو دا او الله فرمایي الله ته دومره غصه ده الله فرمایي ساصليه سقر زرد چې زبد سقر ته ورواچو ما الله فرمایي وما ادراک ما سقر تا د څپد ده سقر څه ده سقر معمولی اندازه نه ده معمولی مذاق نه ده دا معمولی کار نه ده الله فرمایي سقر څه شي ده لا تبقي ولا تذر دومره سخترین طبقه د جهنم ده ځکه سقر ویل شي او بکولو ته ویلی کولو ته او سقر ویل شي بد شکل کولو ته الله فرمایي ساصليه سقر وما ادراك ما سقر لا تبخي ولا تذر دا سخترین اور چې نه د انسان غوغه پرې دی نه د انسان اډوګه پرې دی لا تبخي ولا تذر نه انسان مړ پرې دی او نه ژوندۍ پرې دی الله فرمایي لواحه للبشر د انسان دا شکل دا بالکل بدلوي ختم کوي د انسان دا شکل لواحه سيزي د انسان بشر دا سرما رب العالمین د دې ظالم متعلق دا غوکړه دا فیصله وکړه چې الله د اتباع کی د څنګه اندازې ولګاو ورونو د الله رب العالمین قانون دادا چې ډیر کرتا یو حق چدا هغه تنشي رسوله رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل خبره لګو خلکو ته رسوله شي خو دې خلکو خبره ذریعہ نورم جوړ شولا الله رب العالمین د دوی په خپل باندې دا حق لري اذا اراد الله نشر فضيله تویت عطا لها لسان حسودی عرب یی چې کله الله یو د چا فضیلت وي هغه د هغه سره پټ وي پاره کې د هغه سره محدود وي الله دا خورول وغواړي دی پر څه الله کوي تویت عطا لها لسان حسودی د حسدګرو ژبه وي ته الله پیدا او دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د پاره الله رب العالمین د دوی دا ژبه د خورول یو ذریعہ وګرځوي چې دا غي لوی مثال د سماد ازدی او د طفیل بن عمر الدوسی رضی الله عنه دا سماد ازدی دا پدې د یمن راغله او حج ته د شنوا قبیله او حج ته راغله نو چا دی کوی کې ته دا خبر وکړه چې ان محمد مجنون محمد صلی الله علیه وسلم لیونه شوی سماد ازدی دا یو دمګر سړی و دمونه ویا چول نو د په لکه یو خیر پای او دوی ته خبر وکړه کنه شر داسې مونږ کې وړوکه و یتیم پیدا شو او یتیم بیا لوی شول اوس لیونه شوی د غړې وړې خبرې د سماد ازدی ایمان نه وراوړی داغه پزړه کې یو جذبه پیدا وشو شر زه خود دمونه اچوم او وی لو رأيت هذا الرجل لو اني رأيت هذا الرجل لعل الله ان يشفيه بيدي یره که زه په د باندې دم واچوم کې دې شي الله جوړ کی ته ګوره اوس الله تعالی جوړوله ما خبرج تویت عطا لها لسان حسودی د حسدګرو ژبه وته الله رب العالمین د دعوت د خورولو رسول الله صلی الله علیه وسلم تراغلم او ته یا محمد انی ارق من هذا الريح اے محمد صلی الله علیه وسلم زد دې پیریانو دې ریح پیریانو دم اچوما فهل لك ته په ما باندې دم ته رغبت لري واچوم در باندې دم رسول الله صلی الله علیه وسلم خبرو پسې نزي چې دا ته چا ویل چې زلي وانه یم راځه چې ویرجه خبره سره سپینو دا وخت ضایع کول دعوت کې دا مګورا یره فلان کی در پسې دا خبره کو خبره پدې پسې کله گیا شي نو سل خلی او سل خبره دي دا په ټول عمر په دې سپین تلوي کې تیر کې او لاړ بشي د نفانه عمر په فنا شي او اسکار بهونه رسول الله صلی الله علیه وسلم داس سپین تنه نه کوي دا ته چا ویل دي نه نه رسول الله صلی الله علیه وسلم څه کوي ډایرک و تخپل دعوت و تصفر ما ان الحمد لله نحمده ونستعينه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله دا خبره کی او ته وی چې تدما چوي د لون تو جواچو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دا وی او د دې کلماتو
په فصاحت بلاغت باندې زوت نه پوهیږو دا د عربو کلمات هغه باندې هغه خپوي سماده دي چې دا خبره واوره رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي اعد علی کلماتک هؤلاء اے محمد دا کومه کلمې دا کومه خبره چوکې لګي دوباره ما ته وک دومره خوند ور رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ان الحمد لله نحمده ونستعينه تر اخره هغه ته دومره خوند ور کړ وته وای چې اوس ته بیا ویا رسول الله صلی الله علیه وسلم درې کړه دا کلمات ان الحمد لله درې کړه نو بعد زماد ازدی پوه شول رضی الله عنه چې دا ټوله پروپاګاندا ده ځکه د چا پروپاګاندا نه د چا متعلق د چې یو خبره څوک کی دا غنه تصدیق وکړي چې دا خبره کوي دا غنه واوره رسول الله صلی الله علیه وسلم کلمات چې واوردو زماد ازدی رضی الله عنه فرمایل لقد صدر ګرځیدونه سړی و جهان دید دنیا کتون کې سړی و ته وی لقد سمعت قول الكهنه وقول السحره وقول الشعراء اے محمد صلی الله علیه وسلم ما دې جادوګرو خبره اوریدلې دي د کاهنانو خبره ما اوریدلې دي د شاعرانو خبره ما اوریدلې دي ما سمعت کلماتک هؤلاء دغه شان د خبره خو ما چرته نه دی اورید او ته لقد بلغنا قاموس البحر والله دا په فصاحت بلاغت او خیاطی کې د ډوب دریاب تل تر رسیدلې خبرې او تاسو فرمایل هات یدک وبایعک علی الاسلام محمد صلی الله علیه وسلم د لاس راکا چې په اسلام د سره بیعت وکما او فبایعه خوش نصیب او رسول الله صلی الله علیه وسلم تراغله الله د اسلام په نور باندې منور کړل او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دعوت باندې پوه شول دا چا دا د حسدګرو ژبه دا خبره ورګه تویت اتاه لها لسان حسودی او دا خبره د مکې نه بارم یو ګل د زماد ازدی رضی الله په شکل کې پیدا شو ان شاء الله نورم طفیل ابن عمر الدوسی رضی الله عنه داغه واقعا روانه ده هغه دغه سره غلې و الله په توفیق سره ان شاء الله آینده جمعې کې بیانو اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر